نو 17 مئی 2025 باندې چې کوم د ایټا ټیسټ شو د سیټي د فارانو پای کې زموږ سره 51 نمبر او 52 نمبر چې کوم دوه کوېسچنز دي چې یو زموږ سره د ال سی ام د فار او بل زموږ سره د پرسنټیج نو ډیرو کوېسچن به تاسو لیدلی هم وي په پرسنټیج باندې الریډي ما بلاشه کوېسچن هم کړي خدا چې کوم نه پای کې یو کوېسچن راغلی دی ډیر ایزی کوېسچن خو زیات سټوډنټان چې کوم د قسم ام سی کیوز نه بیا اکثر لګ الرجیک وي او وجه دا څنګه سال کم نو کوهاټ ډیویژن چې کوم دا غره فار دا ټیسټ ارنج شو زموږ سره 15 نمبر کوېسچن دی اسانه سره سال کو دا غشان 52 نمبر نو دا قسم ام سی کیوز خامخه په ټیسټونو کې راځي دا چې کله تاسو ټیسټ لپاره پریپریشن کوئ نو دا پرسنټیج او ال سی ام دا پورشن لازمي ګورئ نو موږ ته وایي 40% په 45 کې څومره راځي واټ از 40% اف 45 نو موږ به رول مخ کې آسان چیز دی داسې به چل وکړو چې 40% او د اپ په ځای به چې کوم نه ولیکو ملټیپلای او 45 پرسنټ تاسو ته پته چې دا زموږ سره وایي دا 100 تا نو ډیوایډ بای 100 دا به په 100 ډیوایډ کم ملټیپلای بای 45 نو دا زیرو د دې سره کینسل کیږي اوس 4 چې کوم دی په 2 باندې کینسل کیږي نو 2 2 4 او 5 2 10 اوس 5 او 45 کینسل کیږي چې 5 کم 5 او 9 5 45 نو 2 چې ملټیپلای کې دینه زموږ سره زی 18 تاسو ګورئ ودن 5 او 10 سیکنډ کې چې کومه داسې قسمه کوېسچن کیږي نو 18 زموږ سره انسر دی نو 18 زموږ سره دی په سی نمبر نو سی د رائټ انسر دغه شان 52 نمبر کوېسچن چې کوم دی موږ ته وایي چې د 4 of the 12 ال سی ام څه ته وایي نو تاسو ګورئ ال سی ام اول تاسو ګورئ ال سی ام وایي څه ته نو ال سی ام مطلب دی لیست چې ال مطلب دی لیست او سی مطلب دی کامن او د ام مطلب دی ملټیپل نو دینه ظاهره شو چې زموږ سره د 4 او د 2 د 12 ساری د دې به ملټیپلز معلومه خو د ټولو نه کم ملټیپل چې کوم فرست ملټیپل راځي او هغه کامن وي یعنی 4 او 12 کې دوانو کې دغه موږ معلومو خو دې لپاره دوه طریقې دي یو ډیویژن میتھډ دی بل پرایم فیکټرایزیشن دی خو ټول نه اسانه چې کوم دی هغه بیا ډیویژن میتھډ دی ساری پرایم فیکټرایزیشن چې کوم زموږ سره ال سی ام دی ډیویژن میتھډ نو دا په هغه طریقه باندې دا فایند کومه نو ډیویژن میتھډ باندې دا کومه د ال سی ام ځکه چې دا د ټول نه اسانه طریقه ده د ال سی ام د فایند کولو لپاره دوه په 2 باندې کیږي نو 2 2 4 او دا 6 2 12 بیا په 2 باندې کیږي 2 کم 2 او 2 3 6 اوس چې کوم 3 په 3 کیږي نو 3 کم 3 او 1 په خپل ځای نو دا ملټیپلای کا 2 2 4 او 4 3 12 یعنی 12 زموږ سره دا سینسه ده چې دا په 4 په اړه کې هم راځي او د 12 په اړه کې هم راځي دوه کې کامن ده نو کدا ما ډایرکټ کوله هم ما ته پته و ځکه چې الریډي 12 دی آسان دی خو چې هغه سټوډنټان چې څوک نشي کولای نو تاسو به ډیویژن میتھډ یوز کوئ د ال سی ام فایند کولو لپاره ډیویژن میتھډ کم میتھډ وي دا الریډي ما په دې لیکچر هم اپلوډ کړی دی خو ډیویژن میتھډ هغه میتھډ چې پای کې مونږه چې کوم هنسي مونږ لرا کړی هغه مونږ یو پرایم کې ولیکو یعنی یا قشان او هغه مونږ دوانه په یو سټپ کې وکړو او پرایم فیکټرایزیشن دا وایي چې 4 بزان لو کې 12 بزان لکه نو د ډیویژن د فاره دا بیسټ ساری ډیویژن میتھډ چې کوم ال سی ام د فایند کولو لپاره بهترین چیز دی تاسو په هغه باندې فایند کولای شئ نو زموږ سره 12 د رائټ انسر او چاو ته ټیک مارک کړه نو هغه خو کار کړه خو چانه کړه نو هغه نه نمبر کټ شوی وي دا دوه ام سی کیوز د خپل مرګو سره ضرور شیر کړئ ان شاء الله امید ساتم چې د دې نه به تاسو ډیر زیاته فائدہ کیږي نو خپل مرګو سره ضرور داسې قسمه کوېسچن شیر کوئ نور داسې بهترین ام سی کیوز دغه شان د پریپریشن لپاره زموږه فیسبوک پیج او دغه شان یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ ثانک یو